دغه رنګې ذنوب بهیمه دي دا دریمه حصه د ګناه ده دا د ګناه د زناورو سره مشابهت دی زناور په دنیا کې چې اوسېږي دوه کاره کوي یو خپل شهوت پوره کوي او یو خپل خېټه پوره کوي د دې نه علاوه د زندګۍ نور څه مقصد نشته خېټه پوره کول خوراک څښاک کول او خپل شهوت هغه پوره کول نو څوک چې دې ته عربۍ کې قضاء شهوة البطن والفرج تقبل خیٹ او تقبل فرج او شرمگاہ حکم منل چکل انسان گناہ کئی دا یو گناہ نو دی خیٹی دا پار دے چکل دے پشوخ کلاشی دے بیانا حرام پیجنی نبیا ظلم پیجنی نبیا عزت پیجنی نبیا ذلت پیجنی دے ڈاکم کئی دے جماعت تم لا کے دے مدرسے نم لا کے دے ہر مسلمان نم لا کے زمان کے ملک کی کم اخلاجین دی دا عیسائیان دی دا سیکان دی دا کافران دی دا مسلمانان دی لا الہ الا اللہ وین والا دی بیا خدا کے بعض خلق بدکاران بدکاران اللہ نے مدہ سب بدکاری نصب خراب عمل میں نو دا اگر کار صحیح بل حجت پورا کول دا چانچی لکیوی گناہ سر تعلقی یا دا کم یو کار سر تعلقی دا اگر کار بارا کی وجہ معلومات دے دیگا یو کسر خبر ہوا ماندوی جو گناہ سرا لکی گناہ سر تعلق نشتا نو خلقی میں پیجی لکچی دا گناہ سوک او ایتسو کا وہ گناہ کئی مثال طور پر یو نشائی دے کنا نشچی کئی اچھے وی علاقی تلاش اخپل برگری دلوی دلوی سرگے جوڑے دے دیر دے سہالت دی بیو بل کوئی شو یو بدکار انسان یا چکر علاقی تلاشی آغتا اخبر ریچ اخبر دغور کبالوی کی سات پس ہوئی دلتا دور دورا خلق کی چبر ہے نیکان خلق تھی آوی تنسیدہ تپوس کی ہے دلتا خوددار کی مدرسہ دا ڈگری مدرسہ دا تبدیلی مرکز دیتا ولی چتارا پیدا کسا نو جس سر دی تعلق ہوئی داغی بارے کی وہ معلومات کا ساتھ ہے نو دریم گناہ آغاز ذنوب بہیمہ بس زمان بعض بردور مقصد صرف صحیح خیل لگول اور شہوت پورا گول داکا خود زناوروں دے نو بیا انسان و زناور کی فرائض باتش دا سکونا دا دریوانا گناہون اللہ فیوم آیات تلاکم کئی سورة فرقان والذین لا يدعون مع اللہ الہا آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ذنوبی شیطانیہ چکم گناہون دی شیطان دا مشابہت والا آخری حد او آخری انجامی شرکی چه انسان مشرک جوش دا کمی گناہ تا تعلق چه آغا دا سر دے دا کرندگان سر دے آخر کی دا انسان رد ظالم جوشی ظلم کول دا بیازت آگل سفکاری او درین انسان چکنا قضاء الشهوة البطن والفرج تکتاب زناکار خیرجی مشیبت بدکار نو اللہ جل شانو دابری وارا
خبرې په یو آیات کې راټولوي لا يدعون مع الله إلها آخر د دې نه مراد څه شی دی شرک دی شرک چې د شرک نه ځان ساتئ د الله سره بل خدای په شریک کوئ نو چې څوک د شیطان مني او د شیطان په لاره باندې روان دي هغه مشرک جوړېږي شیطان کا خدای دا هغه د مشرکان